ریشی سونک لومړنی برتانوي اسیایي نژاد د چې د برتانیې مشري کوي. د صدر اعظم په توګه د هغه ټاکلو په محل ټولو اړخونو د هغه هرکلی وکړو. دا د یادونې وړ ده چې د ټولو ننګونو سره چې موږ د یوه هیواد په توګه ورسره مخ یو، برتانیا یو داسې ځای دی چې د ټولو نژادونو او ټولو عقایدو خلک کولی شي خپلې هیلې پوره کړي. ځینې کسانو دا د برتانیې د اوباما شیبه بللې ده. د چارو کارپو آنند مینن دغه پرتله کول ردوي. هغه طریقه چې سونګ وټاکل شو هغه د ولسي جرګې لخوا د یوه ګوند د مشر په توګه وټاکل شو. باراک اوباما د امریکا د ولس لخوا په ټاکنو کې واک ترلاسه کړ. خو بیا هم بې له شکه دا یوه ډېره مهمه شیبه ده. د برتانیې اکثره هندو اصله اوسیدونکي د ریشی سونګ د ټاکل کېدو هرکلی کوي. خو دا چې تاسو یو څوک وینئ چې د جنوبي آسیا ریښې لري، د هندو مذهب پیروي دی او د نړۍ یو تر ټولو مهمه سیاسي څوکۍ نیسي، دا خبره خورا مهمه ده. نور بیا وویل چې دوی د نوې صدر اعظم سره نږدېوالی نه احساسوي. دلته ډېر خلک د ستونزو ډک ژوند لري، خو هغه ډېر هوسا ژوند تیر کړی. زه فکر کوم چې هغه باید د خلکو سره اړیکې وساتي. سونک د انګلستان تر ټولو بډایه د پارلمان غړی ګڼل کیږي. هغه په یو ځانګړي خصوصي ښوونځي کې زده کړې ترسره کړي او د اکسفورډ پوهنتون نه لوړې زده کړې کړي. دا هغه ښځه د یوې هندي بډایه شخصیت لور ده چې شتمني 813 میلیونه ډالره ده. ریشی سونک په سویلي انګلستان کې زیږیدلی و. د هغه مور پلار په 1968 کال کې د کینیا نه انګلستان ته کډه شوی و. په داسې حال کې چې سه کال هند د برطانیې نه د خپلواکۍ 15 کلیزه لمانځي، د ځینو لپاره د سونک ټاکل کې دا یوه احساساتي شیبه ده. حتی تر وروستۍ شیبې پورې ما فکر کاوه چې هغه به ونه ټاکل شي، خو چې بیا کله دا کار وشو د زه سخت حیران کړم. خای د صدر اعظم په توګه د سونک دوره دومره اوږده نه وي، خو نظر پوښتنې ښایي چې د هغه سیاسي ګوند د مخالفه سیاسي ګوند نه ډېر وروسته دی. نظرانه یوسفزی، امریکا غږ، واشنگټن.